يهوديان هم اللي ويتاسوا ورشي النبي عليه الصلاة والسلام يوشافتي هم اللي ورشي النبي عليه السلام وقتلوا في جدا روح في الشيء تكلا إنسان كي روح واجه ولف بس دنیا کې د سوک نشته چې فتوا ورکړي چې دا تاسو وزای کی او یا دا مړ کی او دا ختم یو بل خزویل وای چې دا ستاده ماشوم زړه وړو کې د معمولې دمر یو شاید او دا کومه پیدا شي ټول عمر لپاره بس تاسو لپاره سر درد دی یو انسان د ډیر کولای دا خپل طرف ته ګوري اخلاق برابر نه دی بل اخلاق انسان زموږ استاد په دین کې دروغ ویل دا لوی ګناه صحیح ده کنه چې اوسره یې سوې دروغ زن وی دروغ خو تر ټولو زیات حدیث مشهور حدیث هغه دا ده چې نبی علیه الصلاة والسلام دا خبره کړې ده که چیرته چا یو خبره وکړه چې ما نه یې کړې او ما پورې راوتړله نو په حقیقت کې ده د خپل ځان لپاره په دوزخ کې ځای برابر کړ. بسم الله الرحمن الرحیم. مخکې مونږ الحمدلله درې احادیث وویل او نن به انشاءالله څلورم نمبر حدیث هغه بیانوو. الله جل جلاله دې وضاحت کول او دې عمل کول او توفیق موږ تاسو ټول ته نصیب کړي. نننۍ حدیث هغه په حقیقت کې د انسان د پیدایښت په اړه باندې ده چې دا انسان څنګه پیدا کیږي او دویمه خبره هغه په دې حدیث کې چې مهمه ذکر شوې ده هغه د انسان لپاره دا تقدیر چې څنګه ټاکل کیږي کنه دې تقدیر دا مسله هم په دې حدیث کې بیان شوې ده. همدارنګه دریم نمبر خبره هغه د انسان د خاتمه په اړه باندې هم په دې حدیث کې بحث شوی ده چې د انسان خاتمه به څنګه کیږي. دا درې مهم موضوعات دي چې په نننۍ حدیث کې به ان شاء الله موږ تاسو دا زده کوو او په دې اړه به ان شاء الله خبرې کوو. راځو اول دا حدیث مبارک وایو چې نبی علیه الصلاة والسلام په دې حدیث کې څه فرمایلی دي او بیا به ځو ان شاء الله د هغې وضاحت وکړو. عن أبي عبد الرحمن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه دا ابن مسعود رضي الله عنه سخا روايتا قال ديوي حدثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم ويمن النبي عليه الصلاة والسلام دا خبر كريدا وهو الصادق المصدوق ودا سحال كي چي نبي عليه السلام دا رختيني دا بخبرو كي او خلق هم دا رختيني گرني الصادق يعني هغا انسان چي رختياوي المصدوق هغه انسان چې خلق هم د رښتینه ګڼي صحیح شو. دغه انسان منتدا خبره کړې ده ان احدکم یقینا تاسکی یو یجمع خلقه دی چې پیدا کیږي او جوړیږي فی بطن امه د مور په خېټه کې 40 یوما نطفه نو سلویخ ورځې دی یو نطفه وي دا د منی قطرې ته وایي د منی قطرې ته نطفه وایي نو دی سلویخ ورځې د مور په خېټه کې فقط یو نطفه وي ثم يكون علقه مثل ذلك بیا هم دغه رقم سلویخ ورځې دی د مور په خېټه کې وینه وي یعنی د دې نطفې نه بیا څه شی جوړ شي د وینې یوه ټوټه جوړه شي ثم يكون مضغه مثل ذلك بیا د دې وینې نه د غوښې یوه ټوټه جوړه شي او هغه هم سلویخ ورځې د مور په خېټه کې وي ثم يرسل اليه الملك بیا ورته رالیږل کیږي دغه مخلوق ته چې د مور په خېټه کې نوی پیدا شوی د تر علیګل کیږي یو ملائک فینفخ فيه الروح نو بیا په دې کې اچول کیږي دغه فرښتہ په دې نوی پیدا شوی ماشوم کې روح اچوي د دې لپاره چې هغه ژوندی شي. دا حدیث په دومره وایو ان شاء الله نور به دا حدیث وګدا نو سبا ته به ان شاء الله د باقی حدیث وضاحت ورکړو. خلاصو دې چې اول عبد الله بن مسعود رضي الله عنه دا یو صحابي ده مشهور صحابي ده او یو ډیر جلیل قدر صحابي ده ډیر یو بهترین انسان تیر شوی ده او چې کله مسلمانان دې هغه نوم واخلي نو مستقیما هغه پیژني ځکه خدمتونه ډیر زیات اسلام ته احادیث ته بشمیره خدمتونه هغه کړی دي د دې په خاطر باندې چې کله موږ تاسو ابن مسعود رضي الله عنه یاد کو ډایرک خلکو ته یو بهترین قاری یو لوی شخصیت په ذهن کې ورزی نبی علیه الصلاة والسلام د دې په اړه باندې فرمایلی دی وایي که چیرته څوک غواړي چې قرآن شریف داسې زده کړي بیا یې نهي داسې زده کړي لکه څرنګه چې نازل شوی ده نو هغه د چا نه قرآن شریف زده کړي د ابن مسعود رضی الله عنه نه دی قرآن شریف زده کړي دا د دې لپاره یو لوی شرف ده کنه نبی علیه السلام څه فرمایي یعنی قرآن شریف چې څرنګه الله نازل کړی ده د جبریل علیه السلام په واسطه باندې نو که څوک غواړي چې بیا یې نهي قرآن شریف دغه رقم زده کړي چې بالکل په هغه کې خطا نه وي
سل په سل قران شریف صحیح وي نو دا چا نزد کی ابن مسعود رضی الله عنه دی هغه زده کی ابن مسعود رضی الله عنه له شکل نه په روایتونو کې راځي چې کمزور انسان صحیح شو کنه ضعیف انسان خو سبحان الله د دغه علم له برکت الله جل جلاله هغه ته لوړ مقام ورکړي چې نبی علیه الصلاة والسلام هم دغه صفات کی صحابه کرام به هم دغه صفات کو عمر رضی الله عنه به ویلی وای دا هغه انسان ده چې له علم نه ډک ده له جسم نه کمزور ده ضعیف ده خو سبحان الله د دې له علم نه وای ډک ده الله جل جلاله چې کوم علم ده ته ورکړی ده انسان هغه ته حیرانېږي نو زمونږ استاد په اسلام کې په دین کې ظاهري شکل ته دومره اعتبار نشته اعتبار سره اعتبار دې لر ده چې یو انسان سره علم وي یو انسان سره پوه وي یو انسان سره صحیح اخلاق وي صحیح ده کنه یو انسان چې هغه ظاهري ډول باندې ډېر ښکلی وي ډېر قوي وي خو هغه سره اخلاق نه وي په هغه باندې بس کوي همداسې ده کنه یو انسان چې ډېر مثلا مالدار ده او هر لحاظه برابر ده خو علم ورسره نشته پوهه ورسره نشته داسې انسان اهمیت نه لري هغه انسان په اسلام کې ارزښت لري اهمیت لري چې هغه د علم له لحاظه برابر وي الله جل جلاله هغه ته علم ورکړی وي پوهه یې ورکړی وي او اخلاق یې برابر وي یو انسان د ډېر ښکلی ده خو بل طرف ته ګوري اخلاق یې برابر نه دي بد اخلاقه انسان پوچ رد دی وایي کنځاوې دی کوي خلک بې عزته کوي خلکو ته ضرر رسوي نو داسې انسان باندې به څوک څه وکړي همداسې ده کنه نو زموږ ستاسو په دین کې چې اعتبار لري هغه د یو انسان علم د هغه انسان ایمان او د دې انسان اخلاق دا چې برابر وکړي یو انسان جسمي لحاظه کمزوری او ضعیف هم یې هېڅ پروا نه کوي دا د الله جل جلاله په نسب باندې خاص ځای لري ابن مسعود رضی الله عنه د جسم نه وړوکی و صحیح ده نو خو الله جل جلاله څومره لوړ مقام ورکړی داسې انسان داسې قرآن بې لوسته داسې یو بهترین انسان په قرآن کې رسیدلی انسان یعنی ده ته دومره علم الله ورکړی و چې د هر آیت په اړه باندې ده ته معلومات و چې دا آیت الله جل جلاله څه وخت نازل کړی څنګه یې نازل کړی او کوم وخت کې د دې آیت نبی علیه الصلاة والسلام ته راوړل شوی ده نو د هر یو شی ده ته سبحان الله یاد و داسې یو بهترین او عجیبه تلاوت به کوو نو دغه حدیث هم نبی علیه الصلاة والسلام نه ابن مسعود رضی الله عنه را نقل کړی خدای وی حدثنا رسول الله مونږ د نبی علیه الصلاة والسلام دا خبره کړې ده صحیح شو دی له چا نه خبر را نقلی د پیغمبر علیه الصلاة والسلام صحیح دا وړه خبره نه ده زموږ استاذ په دین کې دروغ ویل دا لویه ګناه ده صحیح ده کنه چې یو سړی څه وایي دروغزن وي دروغ وایي کنه خو بیا په دې دروغو کې لوی دروغ په دې دروغو کې ډیر خطرناک دروغ څه کیدلی شي که تاسو نه څوک پوښتنه وکړي تر ټولو لوی او خطرناک دروغ څه کیدلی شي هغه لوی دروغ دا دی چې یو سړی دروغ وایي په الله باندې په پیغمبر باندې صحیح ده یو خو موږ تاسو دروغ وایو دا هم لویه ګناه ده خو یو نفر راجګیږي الله پورې یو خبره دروغ تړي پیغمبر پسې یو خبره دروغ تړي نو دا بیا ډیر خطرناک دروغ دی دا په دروغو کې لوی دروغ دی ولې دا لوی دروغ دی که زه تاسو نه پوښتنه وکړم څه وجه ده چې یو سړی نبی علیه السلام پسې یو خبره وتړي چې نبی علیه السلام یو خبره نه یې کړي دی پسې وروتړي وایي دا نبی علیه السلام دا خبره شک پکې نشته عفو باور بالکل چې ریفرنس حواله چاته ورکی الله ته چې الله یا پیغمبر علیه السلام دا خبره کړی کنه نو دلته خلک دا خبره بیا جدی نیسي عمل هم وربند کی او دینی بڼه هم ورکی نو دا تر ټولو لوی دروغ دی تاسو ویل بالکل د دې ورور مطلب دا و چې تا الله پورې یو خبره وتړله مطلب دا چې له دې نه دې دین جوړ کړه صحیح شو که دې ته دې یو دینی حکم ورک په داسې حال کې چې الله خبره نه یې کړي دا څومره لوی دروغ شو یو انسان د یو عادي انسان پورې دروغ تړي کنه یو خبره هغه څومره لوی جرم ده خو بیا یو نفر راولاړېږي الله پورې دروغ تړي کنه بله وجه دا ده چې کومه خبره ته کوې هغه یو دینی رنګ اخلي هغه د خلکو لپاره یو دینی حیثیت لري کنه نو خلک راولاړېږي په هغه باندې عمل کوي او حال دا ده چې هغه خبره به دروغ وي بله وجه دا ده چې تا د دروغو له وجې نه اسلام ګډوډ شو همداسې ده کنه
بیا به خلک اگر اشتیا و دروغ خبره بسن کی تفکیک بینه شي کولای شي دا کومه خبره نبی علیه السلام کړی دا کومه نه کړی هر څه د ګډ وډ کړ ټول احادیث د ګډ وډ کړ صحیح ده اشتیا او دروغ بسنګ سره ګډ وډ نو په دی وجه په اسلام کې تحریف را صحیح شو ګره په اسلام کې دی نو شعر او است اسلام د ګډ وډ د اسلام ثبوت او د اسلام رښتینولي د سوال لاندې راوست د دې وجه نبی علیه الصلاة والسلام نه ګوري څومره ډیر احادیث راغلي شمیر شته دي چاته شمیر معلوم ده چې د نبی علیه السلام څومره احادیث نشته کنه خو که څوک دا پوښتنه وکړي چې د نبی علیه الصلاة والسلام په احادیثو کې تر ټولو زیات مشهور حدیث کوم یو دی چې تاسو نه که پوښتنه وکړم کنه چې نبی علیه السلام احادیث خو ډیر زیات دي بې شمیره دي خو په ټولو کې زیات مشهور حدیث چې په هغه کې بالکل شک او شبهه نشته بېحد زیات علماو را نقل کړی ده تواتر ته رسېدلی ده شک او شبهه پکې نشته هغه به کوم حدیث وي نو په هغه ټولو کې یو حدیث چې ډېر زیات مشهور وي او ډېرو زیاتو صحابه کرامو علماو را نقل کړی وي او ټولو کې دام کېدی شي خو تر ټولو زیات حدیث مشهور حدیث هغه دا ده چې نبی علیه الصلاة والسلام دا خبره کړې ده که چېرته چا یوه خبره وکړه چې ما نه یې کړې او ما پورې را وتړله نو په حقیقت کې د خپل ځان لپاره په دوزخ کې ځای برابر کړ تر ټولو زیات مشهور حدیث هغه دغه حدیث ده دا ولې د دې وجه نه چې د دې دین حفاظت باید وشي د دې دین حفاظت الله اخیستی نو دغه رقم لارې هم الله برابرې کړي چې په دې دین کې څوک له ځانه خبرې را جوړې نه کړي صحیح شو که نه د دې وجه نه الحمدلله نبی علیه الصلاة والسلام څومره ډېر خبرې کړي دي احادیث خو ټول سره جدا دي ټول جدا دي د دې لپاره لوی لوی علوم ټاکل شوي دي چې د دې خبرې جدا کړي چې کومه د نبی علیه السلام خبره ده او کومه د بل چا خبره ده صحیح ده نو د دې وجه نه په دې حدیث کې ابن مسعود رضی الله عنه فرمایي وایي حدثنا رسول الله صلی الله علیه وسلم موږ ته نبی علیه الصلاة والسلام خبره کړې ده نو دا څه وړه خبره نه ده چې ته وایې دا حدیث ده په یاد ولره مسلمانه یوه خبره چې ته کوې و باید ورته متوجه وشي چې دا رښتیا د نبی علیه السلام خبره ده که نه ده د دې وجه نه په آثارو کې راځي وایي کله به چې صحابه کرامو دا خبره کوله چې نبی علیه السلام دا خبره کړې رنګ به یې وایي زیړ شو ځکه دا وړه خبره نه ده چې ته یوه خبره ریفر کوې که نه او ادرس نبی علیه الصلاة والسلام وړاندې کوي په هغه باندې خلک هم اعتماد کوي هم باور کوي هم دین حیثیت ګرځي هم خلکو ته حجت جوړیږي خلک ورباندې د دین فکر کوي که نه نو که چېرته تا رښتیا ویلي خو صحیح ده خو که دروغ دې وویلي نو ځان دې دوزخي که کنه همداسې ده که نه دا ډېره حساس خبره ده ابن مالک ابن انس رضی الله عنه همدارنګه نور صحابه کرام هغوی به ډېر زیات دقت کو کله به چې یو حدیث د پیغمبر علیه السلام وویلې بیا به په آخر کې ویلي او کما قال علیه السلام دغه ته ورته نبی علیه الصلاة والسلام خبره کړې ده احتیاطاً دا به ویلي که نه موږ تاسو هم باید ډېر دقت وکړو هسې نه چې الله مکړه نن سبا ګورې یو عجیبه غوندې دور ده که نه یو نفر ماته حدیث رالېږلی وایي دا حدیث ده ستا د خبرې خلاف ده او دا حدیث حتی په مسلم کې راغلی زموږ ستاسو د حدیثو دوه کتابونه دي معتبر ترین کتابونه ډېر دي خو چې صحیح کتابونه دي دوه دي که نه صحیح البخاري صحیح مسلم یعنې په دې باندې څوک حواله ورکړي ته په هغه کې باید شک ونه کړي او بس هغه باید ومنې که نه حال دا ده چې هغه حدیث اصلا په هغه کتابو کې نه و تر دې اندازې خلک رسېدلي له ځانه حدیث وایي دا په حدیث کې راغلي دي نه فقط اورېدلي دي وزر تر زر رسېدا ګناه ده باید موږ تاسو ډېر دقیق واوسېږو د دې لپاره چې الله مه کړه موږ تاسو هم ګناهګار نه شو دا اسلام چې محفوظ پاتې شوی ده که نه اسلام او په دې کې ګډوډي نشته په دې کې دروغ خبرې نشته بلکل تر و تازه پاتې شوی دا د دقه دقت وجه ده چې صحابه کرامو له وخت نه تر نن وخته پورې دقت را روان ده او ټول علما دقت کوي چې دا خبره زه کوم دا رښتیا پیغمبر کړې ده او که نه ده کړې صحیح ده که نه نو موږ تاسو هم باید دقت وکړو هسې نه چې الله مه کړه داسې خبرې وکړو چې هغه په دین کې موجود نه وي او موږ به تاسو د ځانه راویستلي بیا وایي د نبی علیه الصلاة والسلام صفت کوي وایي ده دا خبره کړې ده او حال داره چې وهو الصادق المصدوق دا هغه انسان د چې رښتیا وایي او خلک هم دای رښتینی ګڼي صحیح ده یعنی دا کومه خبره چې زه تاسو ته را نقلوم په دې باندې یو مهر ولګاو که نه یو سټمپ پکې ولګاو چې دا خبره زه کوم دا ګوره رښتینی انسان کړې ده د نبی علیه الصلاة والسلام په خبرو کې هیڅ شک او شبهه نشته پوهېږئ که نه نبی علیه الصلاة والسلام هغه انسان ده چې موږ ته د هغې خبرې صحیح را ورسېدې بس په هغه باندې به اعتماد کړو په هغه باندې به باور کړو شک او شبهه به پکې نه کړو
خنبي عليه الصلاة والسلام سفر مالي إن أحدكم يجمع خلقه يقينا استاسي يو نفر چه پیدایش کیگی في بطن أمه دمور بخيطة كي 40 يوم النطفة نو دا سلوی خورزي سشایوی دا دا نطفة دا دا مني يو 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 قطروي استاسي يو نفر چه پیدا کیگی نو پا اول کی دا مني دا قطره دا دمور بخيطة كيوی ترسو رزو پوری 40 سلوی خورزو پوری دا گوری چکر انسان دا خبر الولی کنه نو دیاغ ایمان زیادی کی ایمان پس زیادی کی نبی علیه الصلاة والسلام هغه وخت کې ډاکټر وو ډاکټران ورسره وو دا نن سبا چې کوم اسباب وسایل دي کنه او طب دا خبره یقیني کړې ده او ثابته کړې ده چې هو بالکل د یوې ښځې په خېټه کې انسان چې کله پیدا کیږي دغه نطفه تر څلوېښت ورځو پورې موجوده یا پرته وي صحیح ده کنه د نر او د ښځې نطفه دا څنګه وي دا سره د مور په رحم کې پرته وي هغه بله خبره ده چې کوم یوه په کوم یوه باندې غالبیږي خو تر څلوېښت ورځو پورې دا برقراره وي هلته دا ګوري نبی علیه الصلاة والسلام دا د غیبو سره تعلق لري څنګه کېدای شي چې نبی علیه السلام له دې نه خبر شي امکان لري نبی علیه الصلاة والسلام خو تعلیم نه و کړی کنه او نه ډاکټر وو او نه په هغه وخت کې دا ساینس او ټیکنالوژي او طب هېڅ هم نه و خو بیا هم نبی علیه الصلاة والسلام موږ تاسو ته دا خبر راکړي چې یو انسان د مور په خېټه کې اول څلوېښت ورځې یوه نطفه وي دا ناشنا خبره ده کنه دا په دې ثبوت ده دلیل ده چې نبی علیه الصلاة والسلام دا له خپل ځان نه دا خبرې نه دي کړي صحیح الله باندې پوهېده نو نبی علیه الصلاة والسلام کې خبر ورکړي چې دا انسان اول کې څلوېښت ورځې د مور په خېټه کې یوه نطفه وي د مني یوه قطره وي ثم يكون علقه مثل ذلك بیا څلوېښت ورځې همدا رقم له دغه قطرې نه د وینې یوه قطره جوړېږي دا د قطره چې پرته ده د مور په خېټه کې دا کرا کرا سره کېږي سره کېږي تر دې چې د مینې ټینګه ټوټه کې نه جوړ شي بدله شي ناځوړنه علقه معلق بس یو شي ته وایي چې راځوړنه صحیح ده نو دا هم هلته نښتې وي او راځوړنه د مور په خېټه کې نو دا هم ټول غیبي معلومات چې نبی علیه الصلاة والسلام موږ تاسو ته رالېږي والحمد لله نن سبا په دې کې څومره دقت شوی تاسو په خپله مینې تحقیق کولی شئ چې په دې کې هېڅ شک او شبهه نشته دا هغه مراحل دي چې انسان باندې تېرېږي او بیا له دې وروسته انسان پیدا کېږي ثم يكون مضغة مثل ذلك بيادة إنسان شكرا سبيك رجي بتيرشي نور سبيك رجي شطور يسوه بتشفي يو سنو شمس ده داخل مين نبيع الله جل جلاله ده وخي يوم بتجنه فمن ده وخي كي بيا عبوكي فدي وخي كي بيا عبونا فدي وخي كي منظم ده إنسان بها شكرا بيا جنه في أول حديث كيام رجي أول شكرا إنسان فإذا تيجي تبي أول من حاجة سبيك مرحي بدي إذبخ كيام الله جل جلاله يوم فريخترانه یو ملائکه دی او دا ورته وایي چې د انسان سټرکچر شکل جوړ چې دا انسان څنګه دی صحیح ده نو هغه فقط یو شکل جوړوي نو بیا وروسته چې ټول کله انسان تشکیلي نو دا نو د شکل باندې بیا دا انسان جوړوي دا د الله جل جلاله هغه قدرتونه چې موږ تاسو ته راکړي چې انسان ته په دغه مراحل باندې جوړ کړي شي اصل حقیقت د فکر وکړه اصل حقیقت د فکر چې ته له کومه مراحل ته شي تا اول کې څه شي بیا څه شي بیا څه شي بیا پیدا شي نو اصل حقیقت ته وګوره کبر او مرض دا څه خلک دي کله غټه کړه خبرې کبر دې دې کې څو مغرور دې بیا څه نه څه کول شي نه هر سال به مغرور نشي حقیقت ته وګوري چې دا دې بدبویا قطرې څه پیدا شي نو په څه باندې بیا انسان کبر او مرض دا نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي چې انسان دې یو لطفي را پیدا شي بل طرف ته موږ تاسو ویل چې انسان د خاورې په پیدا شي د خاورې په پیدا شي نو د دې دواړو سیمه تر شي بالکل کله چې موږ وایو چې انسان د خاورې په پیدا جوړ شوی یعنی حقیقت کې په اصل کې انسان جوړښت چې شوی ده د آدم علیه السلام شروع هغه د خاورې په پیدا شوی صحیح ده او بیا له موږ انسان چې پیدا کیږي د نړۍ په پیدا کیږي خا چې کله په دې یو سولوشن ورته دی شي نو بیا سكيكي ثم يرسل إليه الملك نبي عليه الصلاة والسلام مجدية تبايا الله جل جلاله يوم ملائك رموليك سيدة فينفخ فيه الروح مدار ملائك دا تبيك يدور حاجي بس هذا بعد بير حاجي كاش ودش الروح فين حاجي دا ما نقول بدي بزاحة من الملش بكر بحنس روح سنة حاجي دا الله ما نقول بدي سنة بديك يدور حاجي بس هذا بعد كتاسو سرسوال كلاش حاجي دا روح بس حاجي دا روح دا یو مخلوق ده چې الله پیدا کړی ده څه عجیبه مخلوق چې د دې په برکت دا انسان ژوندی پاتې صحیح ده که نه دا روح داسې یو شی ده چې
سوتي لدلي نشي قرآن شريف كي هم لاجل يو آيات نازل كريدا يهوديان روي لوي تاسو ورشي نبي عليه الصلاة والسلام يو چابتي روي لورسي نبي عليه السلام مبخلو كي جدا روح سشي جدا يسوى يكن كي تدو معلومات ورنك لكتا بديه معنا دا جدا يكتنى في روبات الله جل جلاله آياتنا رانا نازل كي جدا روح فعلا بندي الله معلومات شتري بل هسو بديه فعلا بندي معلومات نين شكل لي دريشو نين كيفيات معلومات شو جدا سراتم شايدا خود دومره قیمتی شاید چې کله په دې انسان کې دا انسان ژوندی ده خو دا روح ته راووت دا انسان هیڅ اهمیت نه لري دغه تخلق بیا انسان ده مړی ده جسم ته انداز راکنه دا روح دې ته چې شاید چې الله دې ژوند پیدا کړی دا ملائک راځي او دې انسان ته روح چې دا انسان ژوندی کی ډیر انسانان دا فکر کوي وای موږ کولای شو چې حمل زائد او غیر زائد ولی موږ تاسو ته چې انسان د دې درې مرحلې کې دی تر څو د انسان یو سولوشن ورته ورسیږي دا د نو مست الله جل جلاله دا راښوي چې چې تر اوسه کې کسان به ریزه یا دې د دې صحت خطر وي یا دې سره مشکلات او ستونزې وي کړي او یو عالم مسو استفتاو وړي مخکې به سلور میاشت نه او هغه د یو ښځې او د خاوند حالت ته وګوري په دواړو دوه کې پروا نه کوي کولی شي چې حمل څنګه شي یعنی کله چې یو نسخه یا د مینې ټوټه وي او یا فقط واحد کولی شي چې دا ځای هغه هم د یو معتبرې فتوا په اساس وي یعنې عام فتوا موږ نشو ورکولی کنه چې هر چا ته دا حکومت وکړي چې اوله څلور میاشتو کې کولی شي چې دا حمل ګناه نه د هغې ښځې حالت ته به کتل کېږي او د هغې خاوند حالت ته هغه د دې د کیس په څېړل کېږي بیا به ورته فتوا ورکړي دا په اسلام کې ناروا دی چې څوک په ښځه باندې بدګماني وکړي او یا څنګه او یا څنګه نو د حمل د مخنیوي لارې چارې شته دي که د چا ضرورت وي په موقتي ډول باندې که څوک د حمل مخنیوي کې پروا نه لري خو که څوک راولاړ شي یو مسلمان او په دائمي ډول باندې یوه ښځه بنده کړي چې دا هیڅ وخت کې هم حمل را نه وړي نو دا ناروا او ناجایز ده صحیح شوه کنه پاتې شوه اخرنۍ خبره چې ستاسو وخت هم ډېر زیات ضایع نه کړم او ډېر معلومات درته در نه کړم اخري خبره هغه دا ده چې کله یو ماشوم د څلورو میاشتو شو نو زموږ ستاسو نور یقین راغی چې دا ماشوم څنګه شو دا ماشوم ژوندۍ شو نو دې ماشوم بیا په هیڅ وجه باندې هم د دې ځای کول هغه جایز دی که څوک دا ماشوم ضایع کړي دا د دې مطلب دا ده چې دا یو ژوندۍ انسان څنګه کړی ده دا یې وژلی صحیح ده که نه سبحان الله زموږ استاذ څومره ښایسته دین ده یو ماشوم له دنیا ته نه ده راغلی خو د دې حقوق د دې ښایسته مسائل هغه اسلام موږ تاسو ته هغه واضحه کړي چې کله انسان کې روح واچول شو بس دنیا کې داسې څوک نشته چې فتوا ورکړي چې دا تاسو وضایع کوي او یا دا مړ کوي او دا ختم کوي ډېرو زنانه موږ سره اړیکه نیولې ده یوه زنانه او هغه له خارج نه موږ ته اړیکه موږ سره اړیکه نیولې وایي چې یو ماشوم ده دغه نیم بدن یې فلج دی که نه یو بلې ښځې ویلې وایي چې دا ستا د ماشوم زړه وړوکی ده معمولي دومره یو شی ده او دا که پیدا شي ټول عمر لپاره به ستاسو لپاره سردرد وي او دا به معیوب وي که نه نو موږ څوک اوس ماشوم د شپږ میاشتو ده د اوو میاشتو ده موږ ورته ویل چې تاسو دا نه شئ ضایع کولی صحیح ده دا اوس ژوندی شوی ده که چېرته مخکې له څلور میاشتو وایي بیا امکان درلوده نو موږ به یو څه تحقیق کړی و یو څه فتوا به هم درته درکړي خو اوس خو نه کېږي اوس خو دا ژوندی شوی ده بالاخره هغوی هم په الله باندې توکل وکړو دا ماشوم یې پرېښود چې کله ماشوم پیدا شو الحمدلله ماشوم روغ او جوړ ده هغه ما پلار عمر دومره خوشحاله دي الحمدلله وایي دا شکر ده چې د دې ډاکترانو په هغه باندې موږ دا کار نه ده کړی که نه موږ خو یې لیونی کړي وو نو کله ناکله ډاکتران هم خطا کېږي ضرور نه ده چې د هغوی دغه حالات اسباب د اصل په سره څنګه دا یقیني وي او هغه وي نو کله ناکله ډاکتران خطا کیږي موږ تاسو که یو وری ماشوم څلور میاشتې نه شو بس بیا الله ته وسپاری که هر رقم وو نو باید موږ تاسو هغه پرېږدو چې تر څو پیدا شي که سالم و روغ و دا د الله له طرفه یو نعمت ده او که سالم نو یو معیوب و بس دا د الله له طرفه یو امتحان ده موږ به انشاءالله دا په سر و سترګو باندې منو او د الله په تقدیر باندې به راضي کیږو د روح تعلق موږ سره یو د مور په خېټه کې ده بل تعلق یې موږ سره په دې دنیا کې ده او بل تعلق یې چیرته ده په خوب کې ده موږ سره صحیح ده بل تعلق یې موږ سره په عالم برزخ کې ده او اخرنی پنځم تعلق د روح چې موږ سره ده هغه په آخرت کې ده تر ټولو قوي تعلق هغه په آخرت کې ده د روح له موږ سره ده دا وجه ده چې هغه روح نه ختمیږي او نه مړ کیږي او نه له موږ نه جدا کیږي صحیح ده او تر ټولو کمزوری تعلق د روح د انسان سره د مور په خېټه کې او کله چې دی ویده وي دا روح دا انسان نه ویني صحیح ده خو یوازې په هغه وخت کې ویني کله چې دونه دا روح راویستل کیږي سبحان الله
روح چې کله راوزی د دې انسان نه چې راوزی د دې وجنه د اکثره مړو سترګې پورته اسمان ته پاتې کیږي دای دا روح خپل ویني د فرښتو راخستوي دا د دې په خاطر پورته ورته ګوري چې تو د دې زما روح ته پورته د اسمان دروازې خلاصيږي او کنه دا روح چې کله انسان مړ شي چیرته ځي صحیح ده کنه دا بس دا ستو یو ورکه باندې کورنۍ دنده درک کله چې انسان د دنیا کې مړ شي دا روح سکیږي چیرته ځي پرې ارته سلوک پلټنو کوي او ریسرچ وکي دا به ډیر خوشی ان شاء الله تاسو هم یو څه ما سره پاتې شئ صحیح ده نو دا روح سکیږي په دې اړه نظریات راوړي به ان شاء الله روان داسې په دې اړه باندې یو څه ډیسکشن وکړو دا به ښه ان شاء الله جزاکم الله خیر ډیر زیاته مننه الله خوشاله